Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Zanan de hatak name u de salihani tichikam nan afsusna ko waqia shibira pa salihani khalgu sara u de alkur khalgu sara munga hamdardi di dasi ghlaw dakwan u kur ta pa salihani ki ori dili di په کور کې زنانو باندې تشدد کړی ده او ورسره سره هغې کې یو داسې بوډا سړی و چې هغه 72 72 سال عمر و او دې ظالمانو دې ډاکوانو دې غلو هغه باندې داسې تشدد وکړو چې هغه نن ډیت وشو. په دې سلسله کې نن صالحخانی والا ما سره خو هم په دې کې په واټسپ رابطې کړي خلکو مسنجر باندې رابطې کړي پرسنل کانټیکټ کړي دي چونکې زه اسلام آباد کې یم خو په دې سلسله کې یو خو موږ دې بھرپور مزمت کوو په دې افسوسناکې واقعې باندې. په دې سلسله کې مونږ ډی پی او نوشیر جناب عمر صاحب سره رابطه وشوه. عمر صاحب چونکې تاسو د هغې د هغې یو ډېر آنیسټ یو ایماندار لایل ریسپیکټیبل آفیسر ده. ڈی پی او صاحب مونږ ډایریکټ مت سیٹسفائیډ کو مطمئن کو چونکہ آپ ہر واقعہ میں دیر ڈائریکٹلی ایکشن کھیلی اور ڈائریکٹ پہ کے انکوائری کنڈکٹ کی پدی کی چونکہ ڈی پی او سے ماں تو ہوئی چھ خٹک سے پدی کی آلریڈی مونگا چپری چوکے انچارج سسپینڈ کرا تھا اور دی کی مونگا ایس پی انویسٹیگیشن اور شیر جناب وقار خان پہ قیادت کی مونگا یو انکوائری کنڈکٹ کا اور ان شاء اللہ ایز سون ایز پاسبل مونگا بدا کې چکم دا دغه خل ډېر زر رو باسو او چونکه ډی پی او سیپ چې مونږ په هر یو معاملې کې ورغلی نو مونږ سیپ ورکو سپورټ کړه دا هیلپ یې کړه او نو شیر کې هر طرف ته چې کوم واقعیا باندې هغه سره مونږ ډسکشن کړه نو په هر واقعیا کې مونږ سپورټ کړی او دې کې صالحخانی خلکو ته ما ریکوست کړ چونکه ما سره خبرې ډېر په لاین باندې دي نه پروټیسټ ضرورت فی الحال مونگا د سرایو مونگا بو تاسو چې څنګه یو مونگا بغا کو خو لګوندی پولیس ته بو ټایم ورکون غواړي څنګه چې هبا بچې کیس کې مونگا ته پولیس ال کې عدد زم مطمئن کو مونگا خلګي مطمئن کو اغه کیس ته اخیری کو ورورسې دو خل شو ان شاء الله تعالی آی ډو هاپ